په کندهار کې د ګرځندوی نړیواله ورځ په شاندار مراسمو سره ولمانځل شوه. د کندهار اطلاعات او فرهنګ ریاست د سیاحتي شرکتونو د اتحادیه او د لویو هوټلونو سره په همغږۍ د ګرځندوی نړیواله ورځ د عینومېنې په نقشې پارک کې په شاندار مراسمو سره ولمانځل. په غونډه کې کندهار والي حاجي ملا صاحب د افغانستان د اسلامي امارت ویان مولوي صبیح الله مجاهد د اطلاعات او فرهنګ رئیس مولوي انعام الله سمنګاني د بهرنیو چارو رئیس مولوي عبدالشکور حقاني د اسلامي امارت ډیرو نورو مسؤلینو د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس حاجي محمد صدیق مومند ملي سوداګرو د سیاحتي شرکتونو استازو او د لویو هوټلونو د مسؤلینو تر څنګ د ایران او پاکستان هیوادونو ډیپلوماتانو او د یوناما او نړیوال والو سازمانونو مسؤولینو هم ګډون درلود. ستا هغه بچی دی چې نیولی یې ملکونه دی وړی یې جنګونه دی نوم د احمد شاه دی لړزولی هیوادونه دی پاته یې نکلونه دی. د کندهار د اطلاعات او فرهنګ رئیس مولوي انعام الله سمنګاني وویل د ازادۍ څخه وروسته اوس په افغانستان کې امنیت په بشپړ ډول خوندي دی. د کورنۍ سیلانیانو تر څنګ بهرني سیلانیان په ډاډه زړه سره راتلای سي او د افغانستان له مختلفو تاریخي او سیاحتي سیمو څخه لیدنه کولای سي. هغې خوشې وښودل چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د تیر کال په پرتله 15% زیات د مختلفو هیوادونو سیلانیان راغلي او ورځ تر بلې په شمېره کې زیاتوالی راځي او سیلانیان په ډاډمنه فضا کې کولای سي د سیاحتي او تاریخي سیمو څخه لیدنه وکړي. ښاغلی سمنګاني زیاته کړه د کندهار موزیم اوس په یو کوچني ځای کې جوړ سوی. پلان لرو چې ډیر سم او لوی ځای ته انتقال کړو. د کندهار اړوند ټول هغه آثار به ورته را انتقال کړو چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو او په نورو هیوادونو کې موجود دي. کندهار کې د احمدشاه بابا تاریخي کور چې هغه ته توجه نه وه شوې او تقریبا نړیدلو حالت ته نږدې شوې وه، الحمدلله په دغه نږدې ورځو کې د هغه سروې وشو او په نږدې ورځو کې به انشاءالله د هغه د ترمیم عملي کار هم شروع کیږي. همدغه شانتې هغه کندهار چې ټول تاریخ تاریخ ده، د کندهار هره برخه تاریخ ده، د کندهار د خاورې هره حصه تاریخ ده. د افغانستان اسلامي امارت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد په خپله وینا کې افغانستان له مختلفو اړخونو یو لرغونی هیواد یاد کړ او ویې ویل چې دلته مختلفو بشرونو ژوند کړی او بیلابیل آثار موجود دي. ښاغلی مجاهد وویل چې په تیرو 45 کلونو کې افغانستان د سیاحت له اړخه برابر نه و، اوس د افغانستان اسلامي امارت په راتګ سره زمینه برابره سوې ده چې بهرنیو هیوادونو سیلانیان راسي او له مختلفو سیمو لیدنه وکړي چې دا د ویاړ ځای دی. ښاغلی مجاهد زیاته کړه په بهرنیو هیوادونو کې د افغانستان تصویر منفي ښودل کیږي چې موږ کولای سو د ګرځندویانو په مرسته دا تصویر مثبت وړاندې کړو. له ملي سوداګرو یې وغوښتل تر څو په داسې سیمو کې پانګونه وکړي چې سیلانیان راجلب کړي. هغه پر نړیوالو سازمانونو او ادارو غږ وکړ چې د افغانستان خاوره د هیڅ هیواد پر ضد نه استعمالیږي. نړیوال باید په افغانستان کې د تیرو شاوخوا دوو کلونو په لاسته راوړنو سترګې پټې نه کړي، حقیقت باید ووایي او په هغو چارو کې لاسوهنه ونه کړي چې په افغانانو پورې اړه لري. هغه د بهر میشتو مغرضو کسانو غوښتل چې ناکامې توطیې دې نه جوړوي، ځکه افغانان نور د تاوتریخوالي اجازه چاته نه ورکوي او هغوی دې هم خپل هیواد ته راستانه سي. باندې نړۍ کې د افغانستان په اړه دا اوس ډېر ناسم تصویر موجود دی. د افغانستان د امن په اړه باندې شکوک موجود دی. مختلف میډیایي مراکز دي د پاره چې افغانستان ناامنه وښي. موږ د ګرځندوی په مټ کولی شو دا تصویر بدل کړو. نن سه مثبت تحولات وینو، نن سه اقتصادي تحرک منځته راغلی. د نړیوالو فشارونو سره سره، د بندیزونو سره سره، له نارسایو له ناتوانیو سره سره، زموږ افغانستان د افغاني ظرفیتونو نه خلک هم استفاده کوي. نظامو، تجارو، صنعتکارو ټول سره مهنګه سوي دي. د هیواد اقتصاد په تحرک راوستی، حکومتولۍ په تحرک راوستې ده او هیڅ برخه هم د حکومتولۍ فلج سوې نه ده. د دې پرځای نړیوال عقلن دغه شاهکار ومني، سترګې هم پټې کړې دي او موانع هم لري. د کندهار والي حاجي ملا صاحب بهرنیو اتباعو ته ډاډ ورکړ چې په ګرځندوی، سوداګرۍ او نورو ټولو برخو کې ورته اوس تر بل هر وخت ښه زمینه برابره ده او د افغانستان اسلامي امارت هر اړخیزه ملاتړ کوي.
نور دلتا دا بانانا پاتا کیجی او نا چا تا دا دلیل پاتا کیجی چه بیادی پا دی ملکی دا سی اون اختشاس و جنجال جور دی چه آغای خدا نکرد در بدرین سبب و گرزی و از انشاءالله و نازی طول خلق و طول هوادوال و که داخل خلق دی که دا خارج خلق دی طول تا دا اتمنان و کم چه که شرق دی که غرب دی که جنوب دی که شمال دی افغانستان که و اسلامی نظام حاکم دی او صلح راغی ده دیوی کومنگی نظام دی انشاءالله و عزیز هر سرعی کولای سی چه که ده سیحت تپار راجی که ده تجارت تپار راجی که سرمایه گزاری و سنعت تپار راجی زمینه بالکل رو تبرابر ده البته آغا شیان چه ده امارت ده اصول مطابق چلند بی یا گزاری پا آغا صورت بانی هر سرعی کولای سی چرا سی د کندهار په هنتون استاد انجینر شرشا رشاد ګرځندویانو ته د ځینو سهولتونو او اسانتیاو پر برابرولو خپله هر اړخیزه وینا وکړه او وی ویل چې ګرځندوی اوس په نړیواله کچه د صنعت بڼه خپله کړې. په ورته وخت کې د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس حاجي محمد صدیق مومن په تاریخي او سیاحتي سیمو کې د پانګونې ژمنه وکړه او ویې ویل چې ملي سوداګر آماده دي چې په هغو سیمو کې پانګونه وکړي چیرې چې سیلانیان ورته راځي. بلکې موږ تاسې د دغه هیواد خورا نور ډېر ابعاد لرو چې څنګه یې کولی شو، هم یې خپل اولس او هم یې د بندریو اتباو ته داسې ور وپېژنو چې هغه د دې یوه حقیقي او رښتینې څیره ده. ګرځندوی اوس د یو صنعت په حیث مطرح دی په نړۍ کې. لوی احمدشاه بابا او لوی میرویس خان نیکه زیارتونه چې هغه هم لکه مخکې چې وویل شول چې هغه موږ هر همکاري ته حاضر یو. زه اطمینان درکوم چې افغانستان بهرني دویانما محترم مشر سته نور سته چې د امنیت برکت د هندوستان یا د نورو ملکو سیویانې اوس افغانستان ته بیا خصوصا کندهار ته راستي چې موږ دلته کار کوو، موږ دلته ډاکټري کوو. دا پخوانه راتلل دا یادولو ده چې په پروګرام کې خوندوره تمثیلي پارچه هم وړاندې سوه او د ښاغلي نجیب مل شایسته ترنم پروګرام نور هم رنګین کړ او په وروستیو کې د ګرځندوی پر ارزښت ساتلو ټینګار وسو.